تهمتونه په سر اخلم روانېږم، تهمتونه په سر اخلم روانېږم، ستا غمونه په سر اخلم روانېږم. بابا ستا رباب ټوپک مې پوګه دی، بابا ستا رباب ټوپک مې پوګه دی، کتابونه په سر اخلم روانېږم. مورې مو وایه چې دا لارې دې سخت دی، مورې مو وایه چې دا لارې دې سخت دی، ستا لاسونه په سر اخلم روانېږم. راشد مومند، په دې شعرونو باندې سلامونه او نیکې هیل احترامات مې ومنئ. ستاسو ورور، ستاسو کوربه منصور جان یمه. راغلی یو جنن پېښور ته، او پېښور کې بیا فردوس دی، هلته راغلی یو راشد مومند ځای ته مو نن دا پروګرام راوړی دی. مینه والو، ډېرې خبرې به نه کوو، راځئ چې راشد مومند ته په خپل پروګرام کې ستړی مشو او پخیر اغلی ووایو. نو راشد صاحب، مونږ خو تاسو ته زما غزل کې ستړی مشو او پخیر اغلی ووایو. یو جهان مننه هر کله راشي منصور صاحب، یو جهان مننه چې تاسو دومره د مصروف ټیم نه مونږ له وخت راکو مونږ د تشریف راوړو. یو جهان مننه راشد صاحب. خیر آغاز مو کله نه سټارټ وش؟ یاره دا خو تقریبا چې واته کاله مخکې نه ما سټارټ اخیستی دی، خو لا اوسه پورې مې چا سره نه ملاقات شوی، نه چېرته د شاعرانو په مجلس نو کې ناست یو، بس فرسټ ټایم مې تاسو راغلی. راشد صاحب، ډېره ده ووایي چې دا زیات کار مو څه کې کړی، نثر کې، کلام کې یا نظم کې؟ څنګه چې تاسو ته ما وویل چې یاره ما داسې د غزلو سره ملاقات، د غزلو سره زیات تر کار ما په غزلو کې کړی، خو داسې شاعرانو سره مې ملاقات نه دي شوي د دې له کبله، او بله پښتو زموږ په نصاب کې بالحال نشته، نو د دغې د وجې نه ما له نور څه داسې طریقه هم نه راځي، خو غزل کې مې ډېر کار کړی غزل. راشد صاحب، د کتاب چاپ کولو اراده لرئ که نه راتلونکي وخت کې؟ نو انشاءالله کتاب خو به چاپ کوو، خو پهله به خلکو ته ښیي چې دا زموږ غزلو باندې څه وکړي، چې صحیح دي که خراب دي، ځکه چې موږ ته خو پته نه شته، نو د غټ شاعران یو نه راته پته شته چې څه ترتیب دي، خو بس چې څه راځي هغه لیکو. راشد مومند صاحب، نو مینه وال پته مې دي، زه یم چې خپل غزل به راته ډالیږي. نو ډېره مننه وایي ستاسو. ولې نه، منصور صاحب غزل دی وایي چې د سرو سترګو سیلاب ته مې غږ کړی دی، د سرو سترګو سیلاب ته مې غږ کړی دی، او چې شړنګ وشو رباب ته مې غږ کړی دی. او تیری دی امیدونه دی ارمانه، خو تیری دی امیدونه دی ارمانه، خو لږ صبر شه آفتاب ته مې غږ کړی دی، چې تا ته لا رسیده کی او بو دی ځي، چې تا ته لا رسیده کی او بو دی ځي، احساسه انقلاب ته مې غږ کړی دی. وایي چې تا ته لا رسیده کی او بو دی ځي، او احساسه انقلاب ته مې غږ کړی دی. اے ژوند، ستا د سختو حساب در بکم، اے ژوند، ستا د سختو حساب در بکم، سبا راځي شباب ته مې غږ کړی دی. او چې ستا په اوښ کلون شي او کتون کې شي، چې ستا په اوښ کلون شي او کتون کې شي، قلم ښا کتاب ته مې غږ کړی دی. نو دا د غزل یو څو شعرونه وو. بیا بل غزل دی منصور صاحب چې وایي، نشه د بنګو شي نشه کې ډوب شي، نشه د بنګو شي نشه کې ډوب شي، او چې دا د یار په تماشه کې ډوب شي. وایي چې دا چې مقتول شي نو خوشحاله ګرځي، دا چې مقتول شي نو خوشحاله ګرځي، او ارمان د زړه په ادیره کې ډوب شي. مننه. او وایي، د غریب سا هم لوګه نه را پرېږدي، شعر دی چې د غریب سا هم لوګه نه را پرېږدي، او حاکم چې کله په نغمه کې ډوب شي. او شعر دی وایي چې زه به څه کوم او چرته به ځم، چې زه به څه کوم او چرته به ځم، او سوچ مې د حال په زمزمه کې ډوب شي. مننه جی. او وایي، پکې تخلیق د نوي ژوند لټوي، پکې تخلیق د نوي ژوند لټوي، او چې د زوړ عشق په فلسفه کې ډوب شي. مننه جی. وایي بل شعر دی چې خپل تصویر ګوري د اغیار په سترګو، خپل تصویر ګوري د اغیار په سترګو، د تصور په آینه کې ډوب شي. او پښتون بچی دی سمندرې نه وړي، پښتون بچی دی سمندرې نه وړي، خو بس را خلاص شي په کوزه کې ډوب شي. مننه. وایي، پښتون بچی دی سمندرې نه وړي، خو بس را خلاص شي په کوزه کې ډوب شي، او قیامت به راشي یو مظلوم چغه کړه، قیامت به راشي یو مظلوم چغه کړه، او دغه ظالم به په خوله کې ډوب شي. مننه جی. اخیری شعر دی چې د قوم فکر زړه زری زری کړي، د قوم فکر زړه زری زری کړي، او رشید دا چې په سینه کې ډوب شي. یو جهان. مننه منصور صاحب.
منوال تاسو در راشد محمد صاحب دا غزل او شعرونه تاسو ور د نمد لرم چې تاسو به هم خوښ شي او په اخره کې زه د زعفران ملګری او ابراهیم افریدی ډیر مشکورې ما چې په دې جون د مصروف وخت دې موږ سره د درې غړې شریکي کې او خاص کر بیا د خپل ملګری امتیاز او راشد محمد صاحب هم ډیر مشکورې چې د جون د یو مصروف غړو کې موږ سره د درې غړې شریکي کې نو د خپل کیمرمن او شکیل صاحب سره به غواړم اجازت د الله په امان.